बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नन बमूंगा द 10th क्लास द बायोलॉजी द कोऑर्डिनेशन एंड कंट्रोल चैप्टर 3rd नंबर टॉपिक को आगाज मुंग सर सशे दे आगादे न्यूरॉन। पहला लेक्चर मुंगा पर नर्वस सिस्टम बांधियो को द नर्वस सिस्टम और द कोऑर्डिनेशन बांधियो को पर कोऑर्डिनेशन के मुंगा दागे टाइप्स डिस्कस को पागे वर पसे मुंगा पर पहला टाइप बांधे जे रकम नर्वस कोऑर्डिनेशन दे दागे मेजर डिविजन्स हुए दगा मेजर डिविजन्स मुंगा वीलू च नर्वस सिस्टम च दे आगा सेंट्रल नर्वस सिस्टम पेरिफेरल नर्वस सिस्टम बांधे मुश्तमिल दे सेंट्रल नर्वस सिस्टम च कम दे आगा पर ब्रेन और स्पाइनल कार्ड मुश्तमिल दे बे पेरिफेरल च कम दे आगा सेंसरी दे मोटर दे और ब्याजम सर मोटर च कम दे फर्दर सोमैटिक दे ऑटोनॉमिक पे फर्दर सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक दैट वन मुंगा डिटेल सर वीलू हो पागी कि मुंगा खबर कड़ी वा च असल की द दे नर्वस सिस्टम स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट च दे आगा सशे दे आगा दे न्यूरॉन। So basically neuron is the structural and functional unit of the nervous system. हम दा न्यूरॉन्स राइवजे शवी दी और दे च कम दे टिश्यूज जोड़ कड़ी टिश्यूज ऑर्गन्स जोड़ कड़ी ऑर्गन सिस्टम जोड़ कड़े दे सो दा यूनिट ते द नर्वस सिस्टम जों पर बॉडी की च सुमरा नर्वस सिस्टम मौजूद ते दागे सुमरा पार्ट्स मौजूद दी आगा टोल पार्ट्स द दे न्यूरॉन न जोड़ दी। सो न्यूरॉन इज द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ द नर्वस सिस्टम। दा खबर है साथ अल पकार दी मुंग पदे बानी उस डिस्कशन को हाँ बल खबर दा याद साथ अल पकार दी چې دا نیورون چې کوم دی یا خو زمونږ سره ډنډرایټس پلس سیل باډیز چې کوم دی ډنډرایټس دی او سیل باډیز دا ډیر شی راوځي کی نو دی زمونږ سره چې کوم شکل جوړي هغه ته ګری میټر وای دوه قسمه میټر دی زمونږ سره په نروس سیستم کې یو ګری میټر دی یو وایټ میټر دی ګری میټر په اصل کې سیل باډیز راوځي شنو هغه سره جوړي ګری میټر جوړي او چې کله زمونږ سره مایلینیټډ اگزانز راوځي دا بس مونږ وای چې اگزان څه ته وای او سیل باډي څه ته وای نو هغه زموږ سره وایټ میټر جوړي سو اصل کې دا نروس سیستم چې کوم دی دا د وایټ میټر او د ګری میټر نه جوړ دی مونږ دلته خبر وکړه چې سیل باډیز ډنډرایټس مایلینیټډ اگزان راځو مونږ سټرکچر طرف ته په دې باندې مونږ اوس په ډیټیل سره پوه شو نو کله مونږ د نروس سیستم لکه سټرکچرل یونټ کورو او هغه د نیورون نو په دې نیورون کې زموږ سره مونږ وای چې په درې حصو کې تقسیم شوی دی یو ټیپیکل نیورون ګوره زموږ سره نیورونز بیا په ډیفرنٹ دي په شکل کې سنسری بل یو شانتي دي میکس چې کوم دی مطلب موټر چې کوم دی هغه بل شانتي دي انټر نیورون چې کوم دی هغه ډیر شارټ دی نو دا زموږ سره بدل غونته دي خو یو ټیپیکل نیورون عام طور باندې نیورون هم په دې شکل کې د څنګه چې ما ایستله څنګه ډرا کړی دی د دې میجر درې پارټ سي یو پارټ زموږ سره دی ډنډرایټ دویم پارټ زموږ سره دی سیل باډي او دریم پارټ دی زموږ سره اگزان بیسیکلی چې تاسو کله د نیورون پارټس یادوئ تاسو به چې درې پارټس دي دا په اصل کې سیل دی دا سیل نه دا سایټوپلازم چې کوم دی دا الانګیټ شوی دی دې ته مونږ اگزان وایي سایټوپلازم داسې اوږد شوی دی صحیح ده که نه لکه مطلب فرض که پلاستیک ګوته دې راوغستله په هغې کې تاسې ګوته داسې ورکړله پلاستیک ګوته داسې لکه شانتې راوږده شوله نو دا یو آوټ ګروت خونته ترې راووتو که نه دغه شانتي دا سایټوپلازمیک آوټ ګروت دی دې ته مونږ وایو اگزان دا دنه زموږ سره د سایټوپلازم دی د دې نه چې کوم دی دا بیا برانچز وتی دا برانچز هم د سایټوپلازمیک آوټ ګروت دي څنګه چې مونږ سیلیا یادو چې د سیل نه سیلیا وتی هغه هم یو سایټوپلازمیک آوټ ګروت دی دغه شانتي دا هم آوټ ګروت دي نو دا زموږ سره ډنډرایټس دي په دې ډنډرایټس باندې ریسپټرز پراتی دا اصل کې ریسپټرز دي په دې باندې چې کوم دی ریسپټر پروتین پراتی مطلب د دې لپاره ورکوټي ریسپټرز په دې باندې پراته دي چې هغه څه کوي یو سنسري انفارمیشن ګیټ کوي صحیح ده سنسری انفارمیشن د څه په شکل کې راځي د سټیمولس په شکل کې راځي او سټیمولس ته ویل کېږي any detectable change in environment is called څه شی سټیمولس ګوره سټیمولس هغه ته ویل کېږي چې یو چینج دی خو ډیټیکټبل دی اوس فرض که تو چاته آواز کې هغه ستانه دومره لرې دی چې ستا آواز نه اوري نو ته خو په انوایرمنټ کې چینج راولې ته خو خبرې کې خو د هغو دپاره ډیټیکټبل نه دی دا د هغو دپاره سټیمولس هم نه دی د هغو دپاره به اله سټیمولس وي چې د هغو غوږونو ته دا خبره ورسي او د هغو د غوږونو پرده وړقوي نو دا به اله د هغو دپاره سټیمولس کنسیډر کېږي صحیح ده که نه نو دغه سټیمولس بیسیکلی ریسیو کوي څوک دا ډنډرایټس ریسیو کوي او دا ډنډرایټس هغه سټیمولس ډایرکټ کی چرته سیل باډي ته سیل باډي د دې یو داسې پارټ دی چې په دې کې زموږ سره نیوکلیس موجود دی ګالجي باډیز چې کوم دی یا انډوپلازمیک ریټیکولم یا زموږ سره چې کوم دی مایټوکانډریا وغیره دا زموږ سره سیل باډي ده سو دا کمانډ دا میسج ډایرکټ راشي سیل باډي ته سیل باډي هغه میسج چې دی هغه ډایرکټ کی چرته
د اگزان ته ډایرکټ کی او دغه اگزان بیا فردر د خپل اند ته رسي صحیح ده او پس کې دا کوي دغه په دې اگزان کې دا میسج چې کوم دی اوس دغه اگزان هم اضافي سټرکچرز دي چې هغه یادول ضروري دي صحیح ده بیسیکلی تاسو د کړل چې ډندرایټ سیل باډي او اگزان دي خو لکه د دې نه علاوه نور هم زموږ سره پارټس دي څنګه پارټس دي زموږ سره یو خو چې دا اگزان په کوم ځای باندې ختم شي هغې ته وایي اگزان ټرمینل یا ورته نرف انډینګ وایي اگزان ټرمینل یا نرف انډینګ اگزان ټرمینل ورته هم ویلی کېږي او نرف انډینګ ورته هم ویلی کېږي دا یاد ساتئ په دې باندې نرف انډ شوی دی او د اگزان اخیری حصہ ده ټرمینل دی اوس د دې اگزان ټرمینل سره یا خو به مسل اټی چې ولې چې دی به دا کمانډ مسل ته ورکوي یا به ورسره ګلینډز اټی چې یا به د بل نیوران له دا میسج ورکوي نو د بل نیوران ډنډرایټ به ورسره اټی چې پوه شولی نو دم زموږ سره چې دی لکه فار اگزامپل د ده نه چې کوم دی دا کمانډ دغه شانتي دا د اینډ ته ورسېدو د دې سر به خواته بل ډنډرایټ داسې لګېدلي نو دی به دا میسج بیا بل نیوران له ورکوي نو که بل نیوران له ورکوي نو ډنډرایټ به اټی چې که مسل له ورکوي جو نیورو مسکولر جنکشن ورته ویلي کېږي نیورو مسکولر جنکشن په هغې باندې کنیکټ دا نرف انډینګ ورته تلي اوس راځو مونږه دا کم دا کمانډ چې د دې تکې نه راغی او د دې اگزان کې دننه تلو نو د دې اگزان د پاسه ورکوټي د فیټس نه جوړ شوی شیت دی یو کورینګ دی او هغه کورینګ چې کوم دی د اگزان لا هیلپ ورکوي په میسج فاسټ لیږلو سره د دې د وجې نه چې په کم اگزان باندې د پاسه مایلین شیت نو دی به امپلس چې کوم دی به فاسټ کیری کوي نو دا مایلین شیت ته ویل کېږي دا بلیک کلر چې مونږ کوم میستو د پاسه دا دننه د نرې تلې د څه شی اگزان د اگزان د پاسه داسې کورینګ دی هغه کورینګ ته ویل کېږي مایلین شیت او هغه جوړ شوی د څه نه دی د فیټس نه دی بله خبره دا یاد ساتل پکار دی چې د دې که خیال لیکړي لکه دا شوان سوري دا مایلین شیت چې کوم دی زی په زی باندې کټ شوی دی په دې کې زموږ سره ګیپس دي د ګیپس ته ویل کېږي نوډ اف رینویر دا نوډز دي زموږ سره څه شی دی نوډز دي او د دوو نوډز په منځ کې د دې اگزان نه چاپیره یو سټریپ لایک سټرکچر د سټریپس د چاپیره شوی دی چې هغې ته مونږ شوان سیل وایو تیډر شوان چې کوم دی ډسکور کړی نو دې ته مونږ څه وایو شوان سیل ورته وایو څه ته وایو شوان سیل شوان سیل څه شی دی سټریپ لایک سیلز اراؤنډ اگزان مایلین چې څه دی فیټي لیئر اوور دی اگزان د اگزان د پاسه یو فیټي لیئر دی نوډ اف رینویر څه شی دی بټوین ټو شوان سیلز د دوو شوان سیلز په منځ کې د دوو شوان سیل په منځ کې چې کوم زموږ سره دا خالی ځای دی چې مایلین شیت پې هم نشته دی نان مایلینیټډ پورشن اف اگزان دا دوه شوان سیلز دي د دې په دې منځ کې دا ورکوټې نان مایلینیټډ خالی ځای چې کوم دی دې ته ویلی کېږي نوډ اف رینویر دا نوډ دی ټیک شو راځو مونږ نرف امپلس طرف ته چې دې چونکې ریسپانسیبل دی د نرف امپلس کیری کول لپاره نرف امپلس ویو آف الکتروکیمیکل چینج ټریول تھرو نیوران مطلب دا څه شی دی د الکتروکیمیکل چینج یو ویو ده د الکتروکیمیکل چینج داسې کنه چې د پوټنشل ډیفرنس باندې ډیپند کوي دا به تاسو ان شاء الله په ایڈوانس لیکچرز کې به تاسو چې کله تاسو کالج ته لاړ شئ لکه دا داسې چې یاره د دې سیلز نه بهر زموږ سره د آینز مقدار آینز زموږ سره څه شی دی الکترولایټس چې کوم دی سوډیم دی کیلشیم دی پوټاشیم وغیره د هغې بهر مقدار او دننه مقدار چې په دې کې کله ډیفرنس وي نو دې ته موږ پوټنشل ډیفرنس وایو او د دغه پوټنشل ډیفرنس د وجې نه دا د هایر نه لور ته او د لور نه هایر ته ګیټس به ورته کولاوي کې دننه به ځي او بهر به راځي یو ویو فارم به جوړوي او دی به میسج کیری کوي چې دغه ته موږ څه وایو الکتروکیمیکل چینج په دې طریقه باندې چې کوم دی دا میسج د یو ځای نه بل ځای ته ځي ها اوس راځو مونږه ټایپس آف نیوران طرف ته دا خو مونږ د نیوران سټرکچر وی د نیوران زموږ سره درې ټایپس دي یو سنسري نیوران دی چې د انفارمیشن د سنس آرګن نه واخلي او چرته وړي د سنټرل نروس سیستم ته راوړي د برین ته راوړي یا سپاینل کارډ ته راوړي نو چې د میسج راوړي لکه فار ایگزامپل سترګه د یو څیز اني غوږونه دي هغه اوس خبره اوري لاس دي هغه ته د یو څیز احساس ورکوي چې دا نرم دی یخ دی سموت دی یو شی بل شي نو دا احساس دا څوک راوړي دا سنسري نیورانز راوړي بل زموږ سره د موټر نیوران
چې هغه بیا د هغه برین نه د کوم چې زموږ سره سنټرل نروس سیستم د هغونه کمانډ بیا راوړي چرته افیکټرز ته. صحیح ده کنه؟ لکه تا ته څوک وایي چې یاره مالا پوینټر راکا مارکر راکا، نو تا واورېدل ستا غوږونو میسج راوړو چرته کې برین ته. برین تا ته وایي چې یاره دله دا مارکر ورکړه، نو مارکر ستا په لاس کې دی، ته به لاس هغو طرف ته ایکسټینډ کې ته به یې وله ورکې، نو ستا برین موټر نیوران ته او کم موټر نیوران ته هغه موټر نیوران ته چې کم موټر نیوران ستا په دې لاس کې دي، نو هغوی ته وایي چې ته داسې چلو که دا دوی ته ایکسټینډ کړه، دوی ته دا مارکر ورکړه. صحیح ده؟ نو دا داسې قسمه دغه چې کوم دی امپلس دا چونکې افیکټر شو کنه، دا لاس افیکټر دی، نو دې ته دا میسج څوک راوړي د سنټرل نروس سیسټم نه، دا ورته موټر نیوران راوړي. بل زموږ سره دی اسوسییټیو نیوران. اسوسییټیو نیوران اصل کې په برین کې په سپاینل کارډ کې داسې قسمه سیلز دي چې د سنسري نیوران د موټر نیوران سره اټیچ کوي، کنیکټ کوي وسره. سنسري نیوران د موټر نیوران سره، د سنسري نه میسج لاړو دی ډایرکټ موټر لور کې د ریفلیکس اکشن لپاره. صحیح ده؟ نو شارټیسټ وی ده ډایرکټ موټر نیوران لور کې یو ریفلیکس آرک ډیولپ کی چې کوم موږ په ریفلیکس اکشن کې په ډیټیل سره وایي چې ریفلیکس آرک څه ته وایي، نو دا زموږ سره څه شی دی اسوسییټیو نیوران یا انټر نیوران ورته ویل کېږي. بل زموږ سره نرو څه ته وایي. اصل کې په نیوران کې او په نرو کې فرق دی. زموږ خلک په نیوران او په نرو کې فرق نه کوي. ګوره دې ته سټوډنټس دې طرف ته متوجه شي چې لکه دا مطلب په دې سونو کې ډیفرنس موږ ته پکار دي چې پته چې یاره ته وسړی چې په نرو کې په نیوران کې څه فرق دی، د دوانه یو شی دی. غلطه خبره ده، یو شی نه دی. نرو چې کوم دی بیسیکلی کلیکشن اف اگزانز، ډیر شی اگزانز راوځي شي او د هغې نه یو پروټیکټیو کورینګ وي. دې سټرکچر ته څه ویل کېږي؟ نرو ورته ویل کېږي. څه ورته ویل کېږي؟ نرو. لکه دا زموږ سره یو غټ څه شی دی سټرکچر دی، په دې غټ سټرکچر کې زموږ سره دا ورکوټي لکه د پیپونو په شانتي تیل دی پکې، خو د دې نه چاپېره زموږ سره یو پروټیکټیو کور دی. هغه پروټیکټیو کور کې دننه زموږ سره څه تللی دي؟ نیورانس پکې تللی دي، او د نیوران کمې څه پکې تللی ده؟ اګزانس پکې تللی. نو ډېر شی اګزان راوځي شوي، د هغې نه یو پروټیکټیو کور چاپېره شوی، لکه تارونه راغونډ کړه د هغې نه سولوشن ټیپ چاپېره کې داسې. صحیح ده که نه؟ نو دې سټرکچر دې بنډل ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ وایو نرو ورته وایو. او دا نرو بیسیکلی بیا زموږ سره درې قسمه دي. څو قسمه دي نرو؟ نو که څوک تا ته وایي چې د نیوران څو قسمونه دي، نو هغه هم د سنسري موټر او اسوسییټیو دي. خو د نرو زموږ سره چې کوم درې ټایپس دي، نو په دې کې زموږ سره سنسري هم دي، موټر هم دي، خو ځینې پکې مکس دي چې هم یو بنډل دی چې په دې کې زموږ سره انفارمیشن په دې بنډل کې سنسري نیوران پکې هم دي او موټر نیوران هغه اګزان پکې هم دي. نو په دې کې دا میسج راځي هم او ځي پکې هم. د بجلی یو تار دی چې په هغې کې فرض کړه کرنټ راځي هم او ځي پکې هم، لکه داسې قسمه مطلب چې د یو طرف پکې انفارمیشن راځي او بیا پکې ځي هم، خو په دې یو کور کې بند دی. نو دې ته مونږ څه وایو؟ مکس نیوران ورته وایو، مکس نرو ورته مونږ وایو. لکه څنګه چې زمونږ د سپاینل کارډ سره اټیچ دی، د باډي نه ټول میسج راغلی دی، لکه میسیجز مطلب سنسري موټر راغلی دی، یو نرو ته چې کوم دی دغه شوي دی راغونډ شوي دی، هغه بیا د سپاینل کارډ سره اټیچ دی، نو په هغې باندې میسج راځي هم او په بل طرف باندې پکې ځي هم. هغې کې بیا زموږ سره روټس دي چې یو ته مونږ ډارسل، بل ته مونږ وینټرل وایو، دا په سپاینل کارډ کې په ډیټیل سره وایو. بهرحال زموږ د دې ځګې پورې چې کوم دی لیکچر او هغه صرف په نیوران باندې د هغې په سټرکچر باندې زموږ سره چې دی نو دا لیکچر زموږ نننی لیکچر ختم شو. نیکسټ لیکچر به انشاءالله مونږ په برین باندې کوو. سو د هغې دپاره ضروري ده چې تاسو پریویس لیکچر یې هم وګورئ، ځکه چې تاسو کله ایډوانس سټډي کوئ نو د هغې نه چې تاسو پریویسلی بیک سم نه کتلی نو تاسو بیا په هغې ایډوانسز باندې نه پوهیږئ. زموږ ټاپک ختم شو. تھینک یو. الله حافظ.